دیوی افغان یو ورسکنن انجلی د مخ په دواړو خواوو د روژې د مبارکې میاشتې په ویشتمه د نوموړی لخوا د قرآن عظیم مشان د ختم د پای ته رسولو څخه وروسته د الله جل جلاله او محمد صلی الله علیه وسلم کلمې شریفې راڅرګندې شوې دي. د تلویزیون ډېر محترم لیدونکو، همدا اوس موږ د هغه خورکۍ په کور کې قرار لرو کوم چې بېګا شپه د دې په مخ باندې د الله او محمد کلمې ځای رسېدې دي. د دې موضوع د رڼاتو په هکله غواړم له دې سره مصاحبه ولرم. خورکۍ نوم دې څه ده؟ دا کلمه په مخ باندې نشته. سره ده پنځلس کمې دوه بجې ما قرآن شریف په دولس نیمې بجې شروع کړی ولو، پنځلس کمې دوه بجې ما به قرآن کریم ختم کړو. ما قرآن کریم ختم کړو، قرآن شریف مې پټ کړو. ما ته سپین ږیری سړی راغی، هغه ډېر ښایسته و. ما په مخ باندې د خپل ټیکری واچوله، دغسې روان زه ډېره رڼا وله. ما ته یې شا را وړول، مخې را وړول، وخندل، داسې ورته وخورو. او له ژونده کې واکسون بېرته لاړم، راغلم پلار ته مې ورته وویل دا چې د پلار مې وتلل او دا شوقه ورولو زبه پلار مې ته مخ باندې چې ویل ما ورته مې چې مینه د پیې ورسېږي. پلار ته مې نږدې سره ما بوته باندې الله نشته ده، الله پرې نشته ولویل. ما د څو شل دقې بعد ما ته مې پلار راته وویل ما ورته مې زه به اودس وکړم. پلار مې ورته ښه سړی زه اودس وکړم. هسې اودس وکړو، زما اودس مې وکړو، بیا بله خوا محمد نشته سو دا ډېر سوزش کول او اوس کوم سوزش نه کوي. ما ته دا ډېر د افتخار ځای دی چې زه دننه ما ویبان نشه کېناستمه او قرآن شریف ویل. ما ویل موږ اودس کول، زه اوس ما ته احساس چې زه دننه عبادت نه کوم، ما دا ټول بېځایه نه دي کړی. ډېره مننه خورکۍ. هم صاحب، تاسو خو تاسو په لور باندې داسې مبارک کلمې ځای شوي دي، تاسو ته او تاسو کورنۍ ته او تاسو دوستانو ته چې دغه حالت یې ولیدل څه احساس پیدا شوه؟ زما په اولاد په خصوصا په لورانو کې دا ډېر سخت مازګزاره ده. نور هم چې مازګزاره ده قرآن خانه ده، خو په ټولو کې دا تاریخ شپه د زر رکاته نپل په یوه شپه باندې کړي وو. صلات تسبیح هم پسې ویلې وه، چې اخر ته ما په زوره راوسته کینونه وه، ما له زور په وه کې او خالي دغه کلمې او عبادت تسبیح اخیستې زر زر دانه. د ورځې دوله زره تسبیحات تبدیه کوي، دوله ورته داړي سي ورځ ماښام سهار بیا بعد یې دغه ته شروع کړې ده. نو دغه مته د افتخار ځای ده چې په اسلام کې او داسې شی محترق کاره سو، خصوصا د مخ کورنۍ کې د مخ په خلکو کې دا شی را پیدا سو، زه زار سو. نور علوم چې داسې کوشش کوي چې له بده کارو خصوصا په مبارکه میاشت کې بیا خصوصا د لیلة القدر په شپه کې چې ویستم شپه ده، عبادت وکړي، اطاعت وکړي، د زړه اخلاص توبه وباسي،